ته ورور ته پوس کړی دی چې یو زنانه د جنابت په حالات کې او غسل په لازم دي، جنابت په حالت کې غسل په لازم دي او حیض پرې راغی، نه ده به اوس لمبي او که نه لمبي به د جنابت دپاره په دې باندې خوښ شم حیض راغلی. الجواب چې کله یو زنانه د جنابت په حالات کې او د جنابت په حالات کې به د حیض بیماری راغله، نو دا به د جنابت دپاره غسل کوي. څه فایده شتي دی غسل؟ کیدی شي بل څه فایده غټه؟ که فایده یې نه نو بیا ولیکئ. غسل کی بے تلاوت کولی شي د حیض په دوران کې چې د اووه ورځې اته ورځې نهه ورځې زنانه د قرآن تلاوت کولی شي. ما په دې باندې مخکې ورور ته پوس کړی او ما د هغې جواب تفصیلا کړی، بغیر د دې نه چې قرآن له لاسه وړي، قرآن خو لاس نشي وړلی، خو د قرآن تلاوت کولی شي. او د جنابت په حالات کې قرآن له لاسه هم نشي وړلی او تلاوت یې هم نشي کولی. ولې؟ ځکه چې د جنابت ته وخت لګي او ستا په اختیار کې دی، او د حیض وخت ډیری او د دې زنانه په اختیار کې نه دی. دا دې رول څومره ښکلي فایده ذکر کړه چې د جنابت ته غسل ده وکړي، نو فایده به ورته څه میلو شي؟ د قرآن تلاوت به بیا کولی شي. الله سبحانه وتعالی دې خصوصا دې رول ته عموما ټولو ته علم نافع نصیب کړي. والله اعلم.